بسم اللہ الرحمن الرحیم. مختصراً نوافل باندے سو خبری کو. نوافل یومیہ یعنی اغسل منزون سگا مستحب دی نافلہ و طویلیشی یقیناً ڈزوت فضیلت و ثواب دے. مولانا امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نہ حدیث دس نافلہ المنزون دس دی چی تو سو المنزو کی کم نقص و عیب وی یا وہی ازالہ کئی مطلب دس مکملی کچیری قبول نویشی مقام قبولیت رسائی و مومن ناخ کن علامتون ہم سے امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام نہ حدیث دے سے مومن پنځه ناخ کی دغه نیوا ناخ کوم اول انداز ذکر کړی سے مومن هغه چې هغه 51 رکعات المنزونه کوي ورځی کې 51 رکعات کې ولس واجب دي او 34 رکعات نفلا دي. د 34 کې مو سره یومیا المنزونه کوم دي سبه ظهر عصر مغرب او عشاء دي خپل خپل نفلی دي. ای ظهر المنز اتر رکعات نفلا دي دوه دوه رکعات کیږي او ظهر نه مخ کې پکور دی وکی ظهر المنزونه مخ کې پکور دی وکی او عصر ولا مزدگار المنزه هم اتر رکعات نافله ده دوه دوه رکعات کیږي. عصر المنزنه مزدگار المنزنه مخ کې په کار دی وکی. مغرب المنز مخام المنز څالو رکعات نافله ده دوه دوه رکعات کیږي هغه په کار دی ته مخام المنزه مغرب المنزنه ورسته وکی. عشاء المنز مسقطان المنز مو تاسو ته یغه دوه رکعات نافله ده حقیقت کې یو یې سبيږي هغه په کار دی ته عشاء المنزنه مسقطان المنزنه ورسته وکی او په ناستې کیږي اکثر زما و تاسو وته یو تیرا المنز په ناستې وشي یو حسابیږي که په لوړې د وکړو بیا په ناستې به دوه کوي که په لوړې د کول بیا به یو کوي. حسابي المنزه دوه رکعته نافله دی چې هغه سبي المنزنه مخکې کیږي او دې نه هټ کر بیا یولس رکعته نافله د شپې دی چې هغه کې اته نماز شب یا نماز تهجد ونونسه دوه نماز شفه او یو رکعت نماز ویتر چې هغه نیمې شپې نه ورسته او صورت سبی المنزه ته نږدې ټایمې دخ کې کیږي. او سفر کې مهمه مسله دا ده چې سفر کې نفل المنزونه آیا په کار دي څه وشي یا نه وشي. هغه المنزونه چې هغه قصر کیږي چې هغه نیمیږي چې هغه ظهر دی عصر دی مسخوطان المنزه څلور رکعتې یا هغوی نافله یا ساقیته دی چې کوم المنزونه تو قصر کیږي هغوی نافله ته مه کوه. کوم المنزونه چې قصر نه کیږي پرادی مثلا سبی المنز دی مغرب المنز دی ایدی بیا نافله په کار دی ته وکی هندې شون سره شپې المنز دی یعنی نماز تهجد دی هغه یا سفر کې ساقیت نه کیږي په کار دی څه وایي کې پروردګار علم د مو تاسو ټولو ته توفیق وکړي چې واجب المنزو سم سم نافلي المنزونه هم کوو چې واجب المنزو کوم کموالی دی کوم عیبونه دي ورکې هغه پر کوي. والسلام علیکم ورحمت الله.